آیا موږ چرته د خپل بچی دا موبایل کتلی چې زموږ د بچی په دې موبایل کې د دې په دې میموري کارت کې څه شی دی؟ زما دا بچی موبایل څنګه استعمالوي؟ زما دا بچی د چا سره کینه وباسي؟ الله اکبر، نن سبا د دې خبرو نه موږ غافل یو. د دې وجې نه په دومره خطرناکو فتنو کې زموږ بچی پرېوتي. کله ناکله یو سړی د خپل بچی تربیت ونه کړي، اول له دومره کار وګوري او دومره پریشانه کړي چې دا سړی به اریانی، چې دا سړی د خپل بچی زه مړ کړم، چې دی د کور نه وشړم، چې زه د دې فتنې او د دې فساد اوس علاج څنګه وکړم. د دې وجې نه زما مور او پلار ته دا درخواست دی، د هر بچی مور او پلار ته، چې خپل بچی نه د خپل بچی نه غافله کېږم، په دې خپل بچی باندې نظر واچوه چې دا بچی چرته برباد نشي. او د الله رب العالمین رسول فرمایلی، کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته. وریاض ساته، ته د خپلو بچو شپون کوي، تا نه به د دې تپوس کیږي. که دا تبا شو، نو د قیامت پر ورځ باندې کېدای شي چې دا بچی تا د اوږې نه راونیسي چې الله زما د کور نه خو بار دا فتنې وي، زه خو د مور او پلار نه یم پوهه کړې.